د ننګرهار سولینو سلاکار وزیر او د ننګرهار ولی محمد غلام منګل سره د لیدنې پر مهال چې د لړم په درېمه د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې تر سره شو ویل د اصلاحات او د چارو د خوالي په موخه په مرکز او ولسوالیو کې یو سل او شپږ تنه مسولین تغییر او تبدیل کړل. د استراف محکمې رئیس عبدالولی قاضی زاده ویل ټول فعالیتونه د قانون پر رڼا کې پر مخ ځي او په بې پرې توګه په ټولو خلکو یو ډول قانون تطبیقوي. نوموړي زیاته کړه په محکمه کې د اصلاحاتو په موخه په مرکز او ولسوالیو کې په بیلابیلو وستونو کې یو سل او شپږ تنه تغییر او تبدیل کړل چې له عمله به د دوی چارې لا هم ګړندې او شفافې تر سره شي. هغه وایي د محاکمې پریکړې به هغه وخت لا پیاوړي شي چې امنیت قوماندانې، ملي امنیت او استیناف سرنولۍ مسولین د دوی سره په همغږۍ د مجرمینو په نیولو کې او د دوسیو په بشپړېدو کې مرسته وکړي. د دغه راز له ننګرهار ولی څخه د قاضیانو امنیت خوندیتوب او د قانون په تطبیق کې د همکارۍ غوښتنه وکړه. سلاکار وزیر او د ننګرهار ولی محمد ګلاب منګل وویل چې محاکم د هیواد دریمه قوه ده او په مستقله توګه دوی کولی شي چې خپل اجرات د عدالت پر بنیاد تر سره کړي. نوموړي ډاډ ورکړ چې هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي چې د قاضیانو د پریکړو څخه سرغړونه وکړي او قاضیان د عدالت پر بنیاد پرته له توپیره اجرا تر سره کړي. ننګرهار ولی ډاډ ورکړ چې د ملي امنیت، امنیه قوماندانې، استیناف سرنوالۍ او د محاکمو ترمنځ د همغږۍ غونډې جوړولو زمینه برابره کړي.